د ښځې په واشل دا شی ووهئ او بیا یې د شپې کمال وګورئ چې شپه کې څو ځلې ښځه انزال او خلاصولی شئ. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې مو پر تن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان ووهئ. مننه. که غواړئ چې تاسو میرمن په یوه شپه کې 3 یا هم تر 5 ځلو پورې انزال کړئ، نو تاسو کولی شئ د میرمنې په واشل یا هم د شرمګا په هغه واشل دا یو شی ووهئ او په شپه کې تر 5 دقیقو یا هم پر 5 نه څخه کمو دقیقو کې میرمن انزال کړئ. که چېرته تاسو دغه فکر نه وي کړی، چې یعنې ډېر خلک داسې فکر کوي او داسې سوچ کوي چې زه ولې ښځه نشم انزال کوی، د دې لامل دا دی چې تاسو د خپلې میرمنې څخه مخکې خلاصېږئ یا انزال کېږئ، نو بیا تاسو څخه میرمنه ناراضه وي او خوند نشي درڅخه اخیستلی. نو د دې لپاره ما تاسو ته یو داسې نسخه راوړې ده چې تاسو کولی شئ میرمن په شپه کې 5 ځله هغه خلاصه کړي. خو دغه یو شرط دی چې تاسو باید د میرمنې د شرمګا یا هم په واشل باندې دغه یو شی وهئ او بیا کولی شئ چې شپږ یا هم تر 5 ځلو پورې ښځه په یوه شپه کې انزال. هغه دی د زیتونو تیل او تاسو واسلین او د زیتونو تیل به تاسو لومړی راواخلئ، یعنې دومره به راواخلئ چې د شپې څو ځلې تاسې استعمالولی شئ. لومړی به تاسو واسلین راواخلئ د 1 کاشوغې په اندازه او دا به یو پلیټ کې واچوئ. چې کله مو دا واچوئ نو له هغه وروسته به تاسو د دې سره واسلین چې کله واچوئ نو تاسو به د زیتونو تیل هم 1 کاشوغې په اندازه یا هم د نیمې کاشوغې د چایخوري یا هم د هغه کاشوغه چې په هر خوراک کې استعمالیږي، یعنې متوسطه کاشوغه چې خوراک لپاره استعمالیږي، دا به تاسو واخلئ. نیمه کاشوغه یا هم 1 کاشوغه به واخلئ او له واسلین سره به یې ګډه کړئ. که څه هم دغه دواړه یو شی دي، یعنې دواړه غوړ دي، نو بیا هم یو داسې تاثیر په زیتونو تیلو کې دی چې د میرمنې شرمګا ته یو رقم ته داسې جوهر ورکوي چې میرمن کې زر انزال کېږي. نو تاسو کولی شئ چې دا مو کله ګډ کړه، میکس مو کړه او دواړه مو سره یو ځای کړه. کله مو چې دا دواړه سره ګډ کړه نو تاسو به دا راواخلئ او ګرم به یې کړئ. کله مو ګرم کړه نو دا دواړه به داسې شي لکه د تیلو په شانتې. دا به له هغه وروسته راواخلئ. لومړی به د میرمنې چارې ګرد هغه ځای غوړ کړئ چې ډېر خوند ورڅخه اخیستلی شي، یعنې د میرمنې شرمګا شاوخوا به غوړه کړئ. له هغه وروسته چې کله تاسو دا غوړه کړه نو تاسو به خاص د میرمنې د شرمګا هغه زړی یا بزر هم پرې غوړ کړئ. کله مو چې د میرمنې بزر پرې غوړ کړو نو تاسو کولی شئ له هغه وروسته خپل کار ته دوام ورکړئ، یعنې د بزر د ګرمېدلو نه وروسته تاسو کولی شئ چې خپل کوتک راواخلئ او قرارګاه ته یې داخل کړئ او بیا د فایرنګ یا هم د ډزو کار شروع کړئ او خپل عملیات په کامیابۍ سره ترسره کړئ. نو دغه تر ټولو بهترینه طریقه ده چې میرمن پرې خلاصولی شئ او انزال کولی شئ. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. مننه.